یا خیر می ٹولولے مدینہ وی زما کلے خیر می ٹولولے مدینہ وی زما کلے زدیلی ونی وی خوچ حل توسیدلے زدیلی ونی وی خوچ حل توسیدلے خیر می ٹولولے مدینہ وی زما کلے خیر می ٹولولے مدینہ وی زما کلے زدیلی ونی وی خوچ حل توسیدلے زدیلی ونی وی خوچی حل توسیدلے یا محبوب استادا کل خار غړم دیدار یا محبوب استادا کل خار غړم دیدار یا پورا میکلی ارمان سو بیکړم انتظار پورا میکلی ارمان سو بکړم انتظار پورا میکلی ارمان سو بیکړم انتظار یا کلاستا کوسو کې غلې غلې ګرځېدلې کلاستا کوسو کې غلې غلې ګرځېدلې زدیلی ونی وی خوچ حل توسیدلے زدیلی ونی وی خوچ حل توسیدلے خیر می ٹولولے مدینہ وی زما کلے زدیلی ونی وی خوچ حل توسیدلے زدیلی ونی وی خوچی حل توسیدلے مسجد نبوی کے خاص پر ریاض الجنت کے مسجد نبوی کے خاص پر ریاض الجنت کی نصیب شوی کناستا پدیزے کی دا عظمت نصیب شوی کناستا پدیزے کی دا عظمت استا کل روزی تچی میں ہر وقت کتلے استا کل روزی تچی میں ہر وقت کتلے زدیلی ونی وی خوچ حل توسیدلے زدیلی ونی وی خوچ حل توسیدلے خیر می ٹولولے مدینہ وی زما کلے زدیلی ونی وی خوچ حل توسیدلے زدیلی ونی وی خوچ حل توسیدلے یا کاشتی پجوند لاړ حرمت د جانانا یا کاشتی پجوند لاړ حرمت د جانانا یدی اوخ کو پاو بو باندې با اونزم چشمانا اوخ کو پاو بو باندې با اونزم چشمانو یا گنبد خزرا میں پبڑو جارو کولے زدیلی ونی وی خوچ حل توسیدلے زدیلی ونی وی خوچ حل توسیدلے خیر می ٹولولے مدینہ وی زما کلے
زدیلی ونوی خوچی حل توسیدلی زدیلی ونوی خوچی حل توسیدلی زدی دهوسی بچا داستا درگدایما زدی دا حسین بچا داستا درگدایما وخ من تیریگی زلاتان چی جدایما وخ من تیریگی زلاتان چی جدایما وخ من تیریگی زلاتان چی جدایما استا دروزی خواکی پدرود مشغولی دلی استا دروزی خواکی پدرود مشغولی دلی زدیلی ونیوی خوچی حل توسیدلی زدیلی ونیوی خوچی حل توسیدلی خیر میں ٹولولے مدینہ میں زما کلے زدیلی ونیوی خوچی حل توسیدلی زدیلی ونیوی خوچی حل توسیدلی زدیلی ونیوی خوچی حل توسیدلی